ودما د جانان عزت د ټولو نه مقدمو د حضور د ناموس لپاره आवाज د ټولو نه مقدمو استراوه چې نه نامو دې نشو کا کولې مال افسوس راز یو سب پان خلق باندې جی جی دادا چلو اسلام خو بیا خلاف کې کم دې فلانی سره دا خبر وکړه قرارداد پاس شو زما حقیقت په خپل زبان دې چې قرارداد څنګه پاس شوی دې خو اسلام خو بیا خو د ټولو نه زیاته دې مسلمانانو ته دا چې چرته دې حضور علی السلام دین ته بندول نیولې دي هغه خو دې دي هغه ته خو سره لس نیم سو کال نه وړاندې اسلام خو بیا دا هغه په اسلام نه دي پرېښو دي چې کم دې ځان دومره دا ثابت دی چې زبدا ختم کم دانش ختمولې هغه د قران او حدیث پر رو باندې د اسلام دشمنان دي او چې دا کم نه اسلام نه چړتا ته دي دغه لا کفار ته نشتا زکه چې پاکستان کې په جماعتونو کې تابا باندې ولا بولې بس فکر باندې تابا باندې ولا بولې علماء په هر شهدونو کې تاور واچول د مدارس او خلاف سازشونه تکه د پټي خلاف سازشونه تکه د مدارس کې د نصاب خلاف سازشونه تکه قادیانانو تلار تکو لاوي هم ته غرنګي د اسلام دشمنانو لګاړې تبر کې د حضور علی السلام ګستاخ تر حقه د حضور عاشق تب باندې کې د ټولو نه اول اسلام خو بیا تا کدا د مغرب مونږ چې کم دې ضرورت نشتا چې مونږ غي ته وایو چې تاسو د اسلام نه ولې تکلیف دې اسلام نه تکلیف تا ته دې لہذا چې کله د حضور د عزت خبره راغله تا قدم پورته نه کړ او چې دې یو وطن خبره راغله نو سوچ نه ما دا چلو کو ما دا چلو کو مونږ وایي چې مسلمانی دا غو پسینه کې د حضور مینوي عشق وی محبت وی ابا یو وطن نه قسم په ذات خدای په کروڑو د وطنونو باندې هغه خاور نظر کی چې چرته زما جانان یو تم خپل قدم مبارک په وګړي